پیمان فیلم، مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه ساز برنامه های اجتماعی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. زما د ایمان او عقیدې ورونو، نن د 1395 کال هجری شمسی د جوزا دریم تاریخ دی چې د شعبان المعظم د میاشتې له شپاړسم تاریخ سره سمون خوري. دې کې مونږ د قرآن عظیم الشان د تفسیر دوره د الله په فضل مرسته او مدد باندې شروع کوو. دا دوره به ان شاء الله العزیز هره ورځ 4-5 ساعته وي، او که د الله مرسته وي او د الله کومکی ان شاء الله د رمضان المبارک په 26 تاریخ باندې به دا ختمیږي چې تقریبا 30 ورځې دربر نیسي. ورونو، دا دوره د قرآن عظیم الشان دوره ده. قرآن عظیم الشان الله رب العالمین کتاب، هغې باره کې مونږ ټول پوهیو. خونون چونکې د تفسیر د دورې آغاز دی، مونږ به علمی توګه باندې په دې باندې ځان پوهیو چې قرآن عظیم الشان څه شی دی. د دلیل په رڼا کې، د منطق په رڼا کې، قرآن د قرآن په رڼا کې، قرآن خپله قرآن خلکو ته څنګه معرفي کوي، یعنی قرآن خپل ځان خلکو ته څنګه معرفي کوي، یا قرآن کې الله قرآن خلکو ته څنګه معرفي کوي چې دا قرآن عظیم الشان څه شی دی. د قرآن تعارف او تعریف الله په خپله په قرآن کې داسې کړی، وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. سورة الشعراء يوصل دونوي آياتنا يوصل پنځنوي آيات پر ادامه تلاوت. الله فرمائی و انه، او دا قرآن چه دے، لتنزیل رب العالمین، دا دا رب العالمین تنزیل دے اغا نازل کرے. دے معنی دا چه دا انسانی تصنیف ندے، دا کم انسان جوڑ کرے او تصنیف کرے ندے. وإنه لتنزيل رب العالمين، دا تنزيل ده رب العالمين، رب العالمين ده لك. نزل به الروح الأمين، اوس رب العالمين دا څنګه کته کړه ده زمکه ته په پیغمبر باندې کته کړه ده. دا قرآن روح امانت دار، یا کته شوی دی د قرآن سره روح امانت دار، یعنی دا جبرائیل امین کته کړی دی د الله د طرف نه، د الله او د محمد صلی الله علیه وسلم منځ کې واسطه هغه جبرائیل امین. الروح الامین دا قرآن په چا باندې نازل کړی؟ علی قلبک لتکون من المنذرین،
ده ستا په زړه باندې نازل کړی دی اے محمد، د څه شي دپاره یې نازل کړی دی؟ لتکون من المنذرین، چې ته شې د ویرونکو نه خلق د الله د عذاب نه ویرې، الله د گرفت نه خلق ویرې، د الله د حکمونو د نافرمانۍ نه خلق ویرې. دا په کومه ژبه دی؟ بلسان عربی مبین. دا په داسې ژبه باندې دی چې هغه عربي ده او عربي مبین، یعنی د فصاحت او د بلاغت آخري حد ته رسېدلی ده. مبین یو معنا دا ده واضح او څرګند. د مبین بله معنا دا ده چې متعدی شي، واضح کوونکې، څرګندونکې. په داسې ژبه باندې الله نازل کړی چې خپله مدعا څرګنده او واضحه کوي، یا مدعا واضح او څرګند پکې ښکاره، سړی پکې پوهیږي، په اسانه پی باندې پوهیږي. نو قرآن د قرآن تعرف او تعریف یو دا کړی. بل ځای کې قرآن خپل تعرف داسې کوي، یا الله د قرآن تعرف او تعریف داسې کوي، قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وای اے پیغمبره، که یو ځای شي انسانان او پیریان د دې دپاره چې د دې قرآن په شان یو کتاب تقدیم کی، وړاندې کی، جوړ کی، لا یقتون بمثله، قرآن غوندې کتاب راوړی نشي، قرآن غوندې کتاب وړاندې کوي او جوړوي نشي، که انسانان او پیریان دواړه یو ځای شي. ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، اگر که بعضې د بعضې کومک وکي، اگر جن کومک انس کنه، انس کومک جن کنه، و اردوشان متحد شوه، لا یأتون مثل قرآن کتاب پیش کرده نمیتانه. سوره بنی اسرائیل آیت نمبر اته اتیا کې دا خبره الله پاک وکړه. بل ځای کې الله رب العالمین فرمایي نو دې دو آیاتونو نه او د قرآن د نورو آیاتونو نه د قرآن باره کې درې خبرې معلومې شوې. یوه خبره دا معلومه شوه چې دا تنزیل دی د رب العالمین د طرف نه، انساني تصنیف نه دی، لکه ملحدین او زنادقه چې وایي چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم کتاب دی. چې د ملحدین او زنادقه په خبره باندې رد وشو، ویلی شو وانه لتنزیل رب العالمین، دا د رب العالمین تنزیل دی، الله کته کړی دی، د محمد صلی الله علیه وسلم، یا د بل کوم انسان، یا د بل کوم چا، یا د کوم ملک او د پیری تصنیف نه دی، بلکې د الله د طرف نه تنزیل دی، الله کته کړی. او ملحدین او زندیقان غلط وایي چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم کتاب. دومه خبره د دې دواړو آیاتونو نه دا معلومه شوه چې بلسان عربی مبین، دا قرآن په عربی باندې الله نازل کړی، عربی باندې، دا په عربی کې. د دې خبرې فائدې او چې دې کې څه اشاره ده د آینده راځي، دا درته وایم چې عربی کې الله کته کړی. درېیمه خبره د دې دواړو آیاتونو نه دا معلومه شوه چې دا کتاب معجز دی، دا عاجز کننده دی، یعنی بل سړی عاجزی دغه کسره عاجز می کنه، ای مقابلی زیره کدنه میتان، کس مقابلی ای کتاب کدنه میدانه، کتاب کتاب معجز است. دریم صفت قرآن دا معلوم شو چې دا کتاب معجز ده، معجز معجز ده. نو د دې وجه نه قرآن کې د قرآن تعریف چې مختلفو آیاتونو کې راغلی ده، هغې خلاصه علماو داسې ویستی، القرآن هو الكتاب المعجز المنزل على قلب محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة جبريل بلسان عربي مبين.
دا د ټولو آیاتونو خلاصه ده. قرآن کتاب دی معجز، د دې مقابله څوک کوي نشي، د دې غونې کتاب څوک جوړوي نشي. المنزل على قلب محمد، نازل کرده شده به قلب محمد صلی الله علیه وسلم، بواسطه جبریل، بواسطه جبرائیل، بلسان عربی مبین، به زبان عربی مبین، عربی که واضح است و فصیح و بلیغ است. این تعریف قرآن در قرآن شد. دو قرآن عظیم الشان فنی او علمی تعریف چه کم علماء د اصول د فقه کرده، د اصول فقه علماء چه د قرآن تعریف کرده، داسه کرده، هو الكتاب المنزل على الرسول المكتوب في المصاحف المنقول الينا نقلا متواترا بلا شبهة فيه. قرآن کتاب ده نازل کړلې شوې ده پر رسول الله باندې، المکتوب فی المصاحف لیکل شوې ده په پانو کې، په صحیفو کې، په کتابونو کې، المنقول الینا نقلا متواترا او نقل شوې ده مونږ ته قدس نقل باندې چې هغه نقل متواتر ده بلا شبهتن، او څه شبهه په دې نقل کې نشته. اوس دې کې دوه خبرې زیاتې شوې. یو خبره دا چې دا لیکل شوی دی په کتابونو کې، نو دا خو بیا رسول الله په کتابونو کې ولیکو. اوس که په کتابونو کې لیکل شوی وی او که په کتابونو کې لیکل شوی نه وی، دا قرآن یوازې دی کتاب کې لیکل شوی شی باندې د قرآن اطلاق نه کیږي. هغه چې د رسول الله په سینه کې و هم قرآن، هغه چې جبرائیل سره او پر رسول الله راوړو هغه هم قرآن، خو لیکل شوی نو هغه چې لوح محفوظ کې لیکل شوی و هم قرآن، نه خو لا په پاڼو کې لیکل شوی نو. خو دا چې وی لیکل شوی دی په کتابونو کې، دا د واقعیت بیان دی، کنه د قرآن اصلي تعریف خو همغه دی چې منزل دی د الله د طرف نه په ژبه عربي باندې او معجز دی، څوک مقابله کوي نشي. لیکل شوی دی په کتابونو کې، دا بیان د واقعیت، ځکه چې رسول الله باندې نازل شو، اگر رسول الله نه وشته کدوره. نقل شوی دی مونږ ته په نقل متواتر باندې، په نقل متواتر باندې. متواتر او تواتر نقل دو قسم، یو ته وایي تواتر السند، د سند تواتر، د سند تواتر دې ته وایي چې د رسول الله مبارک نه ډیرو خلکو دا خبره اوریدلی، څلویښتو پنځوسو شپېتو خلکو خبره اوریدلی، بیا د هغوی نه همداسې ډیرو خلکو اوریدلی، بیا ډیرو خلکو د هغوی نه اوریدلی، دې ته د سند تواتر وایي، تواتر السند. دوم تواتر دی تواتر الطبقات، د طبقې تواتر، چې رسول الله نه بشمیر خلکو اوریدلی، بزرګونو خلکو اوریدلی، بیا د زرګونو نه لکونو، د لکونو نه میلیونونو اوریدلی، او همدغه شان مونږ ته رسېدلی. نو قرآن چې په کوم تواتر باندې راغلی دی، نو هغه د تواتر لوړه درجه ده چې هغې ته تواتر الطبقه وایي، تواتر طبقه باندې راغلی. یعنی رسول الله نه ډیر سړی خو نه دی اوریدلی، زرګونو اوریدلی، د زرګونو نه لکونو اوریدلی، د لکونو نه میلیونونو اوریدلی دی، او مونږ پورې راغلی دی، او په دې نقل کې بلا شبهة فيه، د ای نقل هیڅ کدام شبهه نیست، کدام اشتباه نیست، کدام شبهه نیست، به نقل صحیح به مسلمانه رسیده. ای تواتر طبقه هم خوانده شد و تواتر سند، په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو. دومه مسله چې د قرآن د ترجمې نه مخکې په هغې باندې پوهېدل پکار دي، هغه دا خبره ده چې القرآن کلام الله غیر مخلوق، قرآن د الله کلام دی او مخلوق نه دی. قرآن کلام خداست، مخلوق نیست. علی ما و شما مخلوق است، ای دنیا مخلوق است،
آفتاب و ماتاب تمام چیزان مخلوق است. انبیاء و ملائک کلشان چیستن؟ مخلوق استن. لیکن قرآن ای مخلوق نیست. القرآن و کلام الله غیر مخلوق، ای کلام الله است، یکی از صفات الله است. الله مخلوق نیست، الله خالق است. صفات الله به صفات الله به صفات های الله اطلاق مخلوق نمیشه. دیگه فهمیدین یا نفهمید؟ سخن اول که قرآن کلام الله است، ای کلام خداست، ای خودش تا قرآن آمده. و این احد من المشرکین استجارک فاجره حتى يسمع كلام الله، که یو له مشرکانو نه له تانه پناه غواړي نو پناه ورکه مشرک ته، کافر ته، حتى يسمع كلام الله، که نزد ته بیایه و کلام الله را بشنه. پناه بوته کې بیایه و بشنه و کلام خدا را. د قرآن با قرآن عظیم و شان کلام الله گفته شده، ای کلام الله است، این مخلوق نیست. ده حدیث هم آمده، عن جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنه کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یعرض نفسه على الناس في الموقف فقال الا رجل يحملني الى قومه فان قريشا قد منعوني ان ابلغ كلام ربي. انا ابو داود كتاب السنة. جابر ابن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ وای نبی صلی اللہ علیہ وسلم با میلو کے دا حج مختلف زینو کے صفا کے مروہ کے عرفات کے منا کے مزدلفہ کے نور میلو کے قبائل و تبت مختلف و قبائل و تبت اور تب ویل الا رجل یحملنی الی قومه، پتہ سو کہ سوک نشتا چھ مقبل کلی تبوزے خپل کلی ته ما بوزي خپل قوم ته ما بوزي. فان قريشا قد منعوني ان ابلغ كلام ربي، قريش زما نه کړایم ما نه پریدي چې د الله کلام رسول، قريش زما نه کړایم ما نه پریدي چې د خپل رب کلام ورسوم. قريش مره نه مې منه کې کلام رب خدا برسانم به مرته منه مې کنن مره کسی نیست کې مره قری خود ببره د وطن خود ببره کې ما آزادانه کلام رب خدا به مردم عرض کنم و برسانم. قریش مرا منع کرد. دیگه در حدیث هم ثابت شد که قرآن کلام الله گفتن، از صحابه هم ثابت است. ابتدای سوره روم که شد اوجا گفته شد که روم خو مغلوب شد و هم من بعض غلبهم سیغلبون، و ای رومی ها بعد از مغلوب شدن غالب می شوند. با ابو بکر صدیق گفتن ای کلام توست، مشرکا گفتن یا کلام صاحب تو، یعنی کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. گفت نه، لیس بکلامی ولا کلام صاحبی ولکنه کلام الله عز وجل، ای کلام من نیست، ای کلام صاحب من نیست، ای کلام رب ماست عز وجل، کیو عظیم الشان است، ای کلام الله است. صحابم قرآن کلام الله می گفتن. امی تو روایات مفسرین و محدثین از حضرت عمر، از حضرت عثمان و از حضرت علی مرتضی کرم الله وجهه اینا نقل کردن که اینا قرآن می گفتن که ای کلام الله است، ای کلام الله است. ای که فهمید نه نفهمید. و ای مسئله که ای غیر مخلوق است، مخلوق نیست، کلام الله است، چرا که صفت الله است، ای مخلوق شده نمیتن. 120 سال یا 124 سالی ای عقیده متفق علیه مسلمان بود که قرآن کلام الله غیر مخلوق است.
بعض د سنه بعد از 120 یک فتنه پیدا شد. یا 120 بگیرین 115 بعد از 100 سال دیگه فتنه پیدا شد. فتنه خلق قرآن، گفتن که قرآن مخلوق است. بانی د دې فتنه بنسټ او اساس یخودون کې د دې فتنه چې دی هغه جعد ابن درهم یو سل سلی رش کې بیا د وخت بادشاہ قتل کړ. په دې خبره به هغه ویلې چې قرآن دا مخلوق دا. قرآن څه شی دی؟ مخلوق دی، او دا د الله کلام نه دی، مخلوق دی. معنا به دې پوهوم چې هغه ولې دا ویلې چې دا د الله کلام نه دی، هغه ولې دا مخلوق. د دې نه پس دې فتنې ته لمن وهله جهم ابن صفوان په یو سل اتیش هجری قمری کې، چې دا بیا د وخت بادشاه او قاضیانو د قتل امر پر باندې وکړ، ځکه چې د کلام الله نه انکار. قرآن ته د الله کلام نه. بیا د دې نه پس بل سړی پیدا شو، بشر بن ریاس المریسی، چې دا یو سل اتیش کې بیا مړ شوی و، او دا د مصر نه و. مریس مصر کې وکلی دی، نو دم دې ته لمنه وهله چې دا قرآن ته کلام الله نه ویل. بیا د دې نه پس احمد ابن ابو داود، چې په 240 هجری قمری کې وفات شوی و، هغه دې فتنې ته دومره لمنه وهله چې عباسی خلیفہ مأمون الرشید دا هغه دا عقیده شو چې قرآن کلام الله نه دی. مأمون نه پس بیا د دې عقیدې تایید بل بادشاہ وکړ، معتصم بالله. او بیا د هغې نه پس چې بل بادشاہ راغی، خلیفہ راغی، واثق بالله، نو مأمون الرشید معتصم بالله واثق بالله نه گمراه شي په دې مسله کې. او د دې خلق قرآن فتنه کې ننوتی و. بیا هغې وخت کې مقابله وکړه د دې خبرې امام احمد ابن حنبل، چې کوم په دې ائمه اربعه کې شامل، او نور علماو مقابله وکړه. امام احمد ابن حنبل ته ویل چې ته ووایه قرآن کلام الله نه دی او مخلوق دی. ویل نه، زه نه وایم. بیا به هر ورځ څلوېښت دورې په سر باندې وه. تاریخونه کلی کلی چې یو غل بندي و امام احمد ابن حنبل سره، او دوست به امام احمد ابن حنبل گفت اے امام تو ماخم شو، تو خو به حق و سره حق زده میشی، قانع نشی، گپ غلطه نه بزنی. مرا هر شو میزنه از تو کده زیاد میزنه، ما اقرار دزدی را نکنی، اقرار نکنی، گپ غلطه نه بزنی. میگه او دوز مر او سلام داد. چرا مردم تمام میفهمیدن که حکومت غلط است؟ علما را میزدن که شما بگوین. بعض علما آمدن به امام احمد ابن حنبل که بگو که مخلوق است، که از ما بس آزاد شوی با بگو که نیست. گفت نه، ای تو نمیکنم، ما میگم که نیست، نیست مخلوق. و ای مثال ما میگم که قرآن مخلوق نیست. دا مسله د صحابه و تابعین و تبع تابعین، ائمه مجتهدین، فقها و محدثین، اجماعی و اتفاقی عقیده و چې القرآن کلام الله غیر مخلوق. حافظ ابو القاسم لالکائی چې 413 هجری قمری کې وفات شوی دی، هغه په دې باندې د صحابه و د تابعین و او د تبع تابعینو اجماع نقل کړی ده چې قرآن غیر مخلوق دی. او د هغه لویو لویو علماو نمونه فهرست لیکلی دی چې دا د مشاهیرو ائمه اسلام او د علماء اسلام د عقیده، او دا د اهل سنت والجماعت عقیده ده، القرآن کلام الله غیر مخلوق. حافظ ابو عبد الله ابن منده
چې وفات شوی دی په 395 هجری قمری کې هغه ویلي دي ان الصحابه والتابعين وائمه الانصار قرنا بعد قرن الى عصرنا هذا اجمعوا على ان القران كلام الله غير مخلوق ومن قال غير ذلك كفر فنون الافنان في عيون علم القران ده علامه ابن جوزي صحابه وتابعين ائمه مسلمانان قرنا بعد قرن اول قرن کې بیا دوم قرن کې بیا دریم قرن کې بیا څلورم قرن کې زمنګ زمانه پورې غلي کلی خپل زمانه پورې اجمعوا ټول په دیوان اتفاق کړه دے ان القران کلام الله غیر مخلوق قران د الله کلام او دا مخلوق نه دی ومن قال غیر ذالک کفر او سوک چې د دینه پرته خبره کوي او اخوا خبره کوي بل خبره کوي اکا کوي هغه په دې خبره باندې کافریږي ائمه اربعه کې بل امام امام ابو حنیفه رحمه الله هغه ویلي دي والقران کلام الله تعالی فی المصاحف مکتوب وفي القلوب محفوظ وعلى الألسن مقروء وعلى النبي منزل ولفظنا بالقرآن مخلوق قرآن ده الله كتاب ده مصاحف کی کتابونو کی لکل شوی ده زړونو کی محفوظ شوی ده په جبو باندې ویل کیږي په رسول الله نازل شوی ده او زمون تلفظ په قرآن باندې او زمون لیکل قرآن لرا او زمون لوستل قرآن لرا دا مخلوق دی خو قرآن غیر مخلوق ایمون لیکل زمون ویل زمون تلفظ دا مخلوق دی خو خپل قرآن چې دی هغه غیر مخلوق قرآن غیر مخلوق دی دویم امام په سلور امامانو کې امام مالک ابن انس ابن ابي اويس چې د امام مالک خوريو هغه وي سمعت مالک ابن انس وجماعه العلماء بالمدينه فذكروا القران فقالوا كلام الله وهو منه وليس من الله شيء مخلوق وي ماده امام مالکنا او د علماء او د یو جماعتنا په مدینه منوره کې واورېدل چې قرآن د الله کلام دی او د الله د نفس مبارک نه اوته دی او د الله نه چې کوم شی وځي هغه مخلوق کې دی هغه مخلوق کې دی نشي دریم امام په ائمه اربعو کې امام شافعي رحمت الله علیه قال المزني وابو شعيب المصري قال الشافعي القرآن كلام الله غير مخلوق ابو شعيب واي مزني صاحب واي چې امام شافعي وي القران كلام الله غير مخلوق قران د الله کلام دی دا مخلوق مخلوق نه سلورم امام د ائمه اربعون امام احمد ابن حنبل رحمت الله عليه چې هغه ډیر قرباني ورکړو ځکه امام ونیفو امام مالک هم رشوی ودي فتنه کې دا ژوند دی او ډیر ما بسونه تیر او وهل یو خړه وی وی ول قران کلام الله وليس بمخلوق ولا تضعف ان تقول ليس بمخلوق فان كلام الله منه وليس منه شيء مخلوق وی وی قران الله کلام مخلوق نه ده او مو کمزورې کېږه د دینه چې ته وایې چې دا مخلوق نه ده ویریږه ما کمزورې کېږه ما وليس منه شيء مخلوق او چې الله نه کوم شيء ویلې شي او دا هغه نه دا هغه صفتی نو هغه به څنګه چې دی مخلوق شي امام ابو زرعی رازی او ابو حاتم رازی دوی لوی محدثین دی ویلی دی ادرکنا العلماء
في جميع الأمصار حجازا وعراقا وشاما ويمنا فكان من مذهبهم الإيمان قول وعمل يزيد وينقص والقرآن كلام الله غير مخلوق ويمن علماء ولدل وديرو خارون كي حجاز كي عراق كي شام كي يمن كي نو عقيدة محدثون داوة إيمان قول وعمل كميجم زياتيجم دا مسئلہ اختلافی دا متکلمینو دا محدثینو منس کې خپل ځای کې برېش ول قران او کلام الله غیر مخلوق زمون دی ټکی کې مطلب چې قران کلام د الله دی او مخلوق نه دی امدا خبره د امام بخاری رحمت الله علیه نه نقل شوې ده او امدا خبره د نور علماونه نقل شوې ده په دې خبره باندې پوه شو کوپنه دا عقیده ده مسلمان دا عقیده ده سلف او دی امت او عقیدت صحابو او عقیدت تابعین قرآن کلام اللہ دے غیر مخلوق امدا خبر امام المتکلمین ابو الحسن اشعری ویلی دی ان کلام اللہ غیر مخلوق و ان من قال بخلق القرآن فهو کافر کلام دا اللہ غیر مخلوق دے او چسو قرآن تا مخلوق ہوئے اگا کافر او دا اللہ کلام دے عام شے نہ دے دا اللہ کلام نو دو خبری خو بیان شوئے دریم خبر دا قرآن عظیم و شان دا درس او ترجمه نمخ کی چاگے بنے پوئی دل پکار دی اگا دا خبر دا چو قرآن دا سشی نہ بحث کئی قرآن چی بحث میں کن موضوع قرآن چیز مثلا علم طب از انسان باز میں کہ علم جغرافیہ از احوال زمین باز میں کہ علم تاریخ از احوال گزشتگان باز میں کہ ہر علم بخود ایک موضوع دار علی موضوع قرآن چیز موضوع قرآنم انسان است قرآنم از انسان باس میکنه لیکن به حیثیت ای به ای حیثیت که کدام را برایش خوب است و کدام را برایش توانیست طب هم از انسان باس میکنه که کدام چیز به صحتش مضر است و کدام چیز به صحتش مضر نیست که مریض شو بچه خوب میشه او از ای حیثیت است دو قرآن موضوع انسان ده په دې حیثیت باندې چې کم شی ده لپاره حلال ده او کم ته حرام کم اللہ رد دا پارا غورا دا و کم اللہ رد دا پارا غورا ندا درستا ندا صحیح ندا انسان نباس کئی انسان تا صحیح عقیدہ خی صحیح اخلاق ارتا خی اللہ دا عبادت او دا بندگی طریقہ ارتا خی اللہ دا رضا مندی طریقہ ارتا خی کم شیبانے چا اللہ خفا کی گیا گا ارتا خی مدید انسان نباس کئی بدی طریقہ باندھے موضوع القرآن هو الإنسان من حيث أنه مكلف لأنه يبحث فيه عما يحل للإنسان وما يحرم عليه وعما ينفع الإنسان وما يزره من الإيمانيات والأعمال والأخلاق موضوع القرآن إنسان ده دي حيثيتنا چه ده مكلف ده مکلف دے نو اللہ ورتا غ شیان خی چ دتا حلال دی دتا حرام دتا فائدہ رسی پ دین کی دتا توان رسی پ دین کی کا غ ایمانیات دی کا اعمال دی کا اخلاق دی نو دغه انسان د قران موضوع قران د سینس کتاب نه دی سو سینسی حقائق قران کې شته الله بیان کړی خو هغه د قران موضوع نه ده هغه د قران موضوع نہ دا دیوانے با بیام چرتا خبرہ انشاءاللہ تفصیلی اوکو یعنی دین قرآن او اسلام خو خلق دیتا تشویقی چی آغا پا کائناتو کی سیڑن ہو کی تحقیقو کی ریسرچو کی سائنسی حقائق معلوم کی او انکشافاتو طرف تا خلق متوجہ کی او پا کائناتو کی دباس او سیڑنے او دا مطالعے دعوت ورکی تشویقی انسانان
او بیل خبر خو قران د سنس کتاب نه په دې خبره باندې پوه شو کپین اې دا کار انسان سره دی دا او ته صحیح لار خې قران کې الله هغه شیان انسانانو ته خودلی چې انسان په خپل عقل او دماغ او فکر باندې پیدا کوي انش کوم شیان چې انسانان په خپل دماغ او عقل او فکر او ریسرچ او اجتهاد او سیړنه باندې پیدا کوي شي نو هغه شانو کې الله به انسان تشویق کړي خو هغه شیان د پر الله کتابونه نازل کړي نه دي بلکې هغه شیان الله رب العالمین د انسان په تخلیق کې ودیعت کړي او یې خېدي استعداد ورکړي هغه استعداد ورکړي حکم شیان چې انسان نشي معلوموي په خپل عقل او فکر باندې به هغه ورته واضح بیان کړي هغه ورته واضح بیان کوم شیان باندې چې الله خفقيږي هغه واضح بیان کوم شیان باندې چې الله خوشحاليږي هغه واضح بیان کړي او کوم شیان چې انسانان خپل درک کوي شي خپل معلوموي شي هغه خوړه شیان شو کړي هغه وړه شیان شو هغه د انسان د علم د انسان د عقل د انسان د مطالعه د انسان د سیرلنی او د انسان د ریسرچ او د اجتهاد پر رینج کې دي هغه په محوته کې دي انسان لاس هغه ته رسی د انسان فکر هغه ته رسی نو هغه الله بیان کړی نه دي تفصیلا او اشارات به الله بیان کړی نو قران کې ډیر شیان بلا مسله چې ځان په پویول پکار دی غالبا سلورمه مسله شو حکمت د نزول د قران دی قران الله ولې دنیا ته لګل نو قران خپل دا وای شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان دا رمضان میاشت هغه مبارکه میاشت چې قران پکې کته کړه شوې ده قران پکې نازل شوې ده سشي د بار هدل للناس پدا سیال کې چې دا قران هدایت ته دخل کو د پاره هدایت اس مردو راهنمایي اس مردو را نشان میته راي درسته نشان میته و بینات من الهدى او د هدایت واضح واضح نخې پکې دي واضح او سرګن هدایت ده والفرقان او دا قران فرقان دے حق د باطل نه چدی بیلی مدید پر قران را تا ته حق او کوي باطل او کوي روا او کوي نا روا او درست لار او کوي او غلط لار او کوي چې دا غلط لار بده دا سوره بقره یو سل 15 اتیا نمبر آیت سوره بن اسرائیل نهم نمبر آیت کې الله فرمای ان هاذا القران يهدي للتي هي اقوم دا قران اغه لارې طرف ته راهنمایي او لار خونه تا ته کوي چې اغه درسته ده نه درسته لار خي سوره مائده کې الله فرمایلی قد جاءکم من الله نور وکتاب مبین يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات الى النور باذنه ويهديهم الى صراط مستقيم یقینا راغله د تاسو ته د الله د طرف نه رڼا چې رڼا څه شه ده و کتاب مبین چې هغه کتاب ده واضح او سرګن دا و کتاب مبین کې دا و تفسیری ده نور د ترغله هغه نور څه شه ده کتاب مبین اوس دا کتاب مبین څه شي ده پر راغله یهدی به الله لار خی الله د دې پزریه راهنمایی میکنه الله بزری کتاب مبین من اتبع رضوانه سوک چې الله رضا پسې ګرځي سبل السلام د سلامتی لارې سوک چې الله رضا پسې ګرځي د الله خوشاله ولو پسې ګرځي او دا کوشش کوي چې الله دې مانه خوشحال شي نو الله هغه ته سمې لارې خي په دې قران الله هغه ته درستی لارې خي ته سلامتی لارې ورته او د چا چې دا پروا نه شته چې الله مانه خوشحال شي او که الله مانه خپه شي نو دا الله غسر سره کار دی چې هغه ته الله سم لارې
چې څوک د الله رضا پسې ګرځي، د الله رضامندۍ پسې ګرځي، د الله خوشحالولو پسې ګرځي، نو هغه ته الله سبل السلام خی، د سلامتۍ لارې ورته خی. ویخرجهم من الظلمات الى النور، او همدغه خلک چې د الله رضامندۍ پسې ګرځي الله یې راوباسي د تیرو نه رڼا ته، د تیرو نه رڼا ته. از تاریکی ها الله اینا را میکشن به روشنی، کی را میکشه؟ کسی پس رضای خدا میگرد، طالب رضای خدا باشه. قرآن او را رانشان میتالیم کوشش میکنه، میگرده که علی ما بفهمم که پروردگار ما چه میگه، با خدای رانشان میگه بیزنه پخپل ازن و یهدیهم الى صراط مستقیم، او لارخونه کوي الله دغه خلکو ته چې څوک د الله رضا پسې ګرځي، د صراط مستقیم لارخونه ته الله. نو چې نه ګرځي په غلطو پسې ګرځي، نو بیا به الله ورته غلط لاره اسانۍ په هغې باندې. نو دا تاسو ولیدل چې قرآن کې خپله د قرآن د نزول حکمت بیان شوی دی، دوم حکمت دا بیان شوی دی. اول حکمت خدا بیان شو چې خلکو ته لار خی، دې دپاره قرآن راغلی. دوم حکمت دا بیان شوی دی، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. بنی اسرائیل دعا دی، من قرآن نازل کړی شفا ده او رحمت دی د مؤمنانو دپاره. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. موږ نازل کړی قرآن شفا او رحمت د مؤمنانو دپاره، نه زیاتی د ظالمانو دپاره مگر تاوان. شفا څه شي دپاره؟ شفا دی. خپله اوس قرآن بیا وایي څه شي دپاره شفا دی؟ دا واوران قرآن، خپله قرآن تفسیری سوره یونس 55 کې الله فرمایي یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اي خلق تاسو تراغلي دي نسيت استاسو در رب طرفنا او شفاء دا اغمر زنو چو پسينو کی دي، شرك كفر الحاد بيديني شك درباري دين كبر حسد کینه ضد تمام اخلاق خبیثه ایرا معالجه میکنه. و هدن و رحمه للمؤمنین، او رهنمایی ده و رحمت ده ده مؤمنانو ده پارا. موعظه سی شی توای موعظه، ما میگم نه واعظ، موعظه. الموعظه الکلام مرقق للقلوب، موعظه او کلام است که دل نرم میکنه، دل نرم میکنه. این موعظه به شما آمد، دلایتان به طرف خدا متوجه میکنه، به طرف دین متوجه میکنه. دلایتان موعظه است، رحمت است و هدایت است به مؤمنان، و شفا است از امراضی که در سینه هاست، شرک کفر نفاق شک تذبذب تردد درباره دین کبر حسد ضد. ای تمام چیزا امراض اخلاقی و امراض عقیدوی ایرای قرآن عظیم الشان ایرا معالجه میکنه. د سوره حم سجده مده قل هو للذین آمنوا هدى و شفاء. وای ای محمد، دا د هغه خلکو دپاره چې ایمان یې راوړی دی هدایت ده او شفا. او چې څوک ایمان نه لري نو ولا یزید الظالمین الا خسارا، هغه دپاره خو تاوان دی، هغه باندې بد لګي، نو هغه ته استفاده کوي نشي. مؤمنان دپاره شفا دی. بل ځای کې الله رب العالمین قرآن عظیم الشان کې سوره حدید کې فرمایلی قرآن به خاطر چی آمده؟ سوره حدید می فرمایي لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
من خپل پیغمبران لیگلی دی د واضح او واضح دلیلونو سره د بیاناتو سره او نازل کړم دے پیغمبرانو سره کتاب او نظام د عدل او انصاف لیقوم الناس بالقسط چې خلق په انصاف دری قرآن بخاطر زمیږه آمده کې انصاف قائم شو عدل اجتماعی قائم شو به یتیم به مسکین به فقیر به مظلوم حق او برسه ایتو نه باشه که دو طبقه باشه که یک طبقه ظالم باشه و یک طبقه مظلوم باشه کې عدل قائم شو در زمین خدا حکومت خدا در زمین قائم شو انصاف قائم شو انصاف بغیر از شریعت نمی عدل بغیر از شریعت و بغیر از قانون قرآن نمی وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط آل معلوم شد که اهداف آمدن قرآن هدایت و راهنمایی به انسان است علاج امراض اخلاقی است علاج مرض شرک و کفر و نفاق و ریب و تذبذب است و رحمت به مؤمن است و به غرض قیام نظام عدل و قیام نظام انصاف در دنیا این قرآن آمده بی قائم شده در دنیا دنیا که ما ترجمه کنیم بغانیم خلاص نظام عدل قائم شد دا خبرم واضح شوا بلا خبره چی ضروری ده قرآن عظیم الشان ده ترجمه ده شروع نمخ که اغدا خبره ده چی ده قرآن نمونه سدی یو قدام مشهور نم ده قرآن ده قرآن نور نمونه مشته دی او که نشته دی نو بده خبره بانه زن پا یول پا کار دی علامه ابو المعالی ابن عبد الملک معروف دے پو شیزلہ باندے سلور سو سلور نوی ہجری قمری کے وفات شوئے کتابی لکھ لے دے البرہان فی مشکلات القرآن مشکلات قرآن آگے کا حل کری دی علامہ شیزلہ لکھ لی چی دا قرآن نمونہ پینزہ پنزوس دی پینزہ پنزوس نمونہ دی علامہ زرکشی چپو و سو سلور نوی ہجری قمری کے وفات شوئے دے اگر کتاب لکلے دے البرہان فی علوم القرآن شیزلہ چویلی دی دا پینزو پنزو سمون دی البرہان کے علامہ زرکشی اگر پینزو پنزو سوڑا نمون نقل کری چی دا دی دا دی دا دی علامہ ابو الحسن حرالی چشپک سو وصلیخ ہجری قمری کے وفات شوئے دے اگویلی دے چھتا قرآن نمون نوی دی قرآن نمون نوی دی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ چھز منگ پا دے حرات کے تیر شوئے دے شپک سو شپک ہجری قمری کے وفات شوئے دے اگو دے پینزو پنزوس نمونو نا دے دو دیرش نمونو دے قرآن و تشریح کڑے دے پخبل کتاب کے خو دا خبر صحیح نده پا دی مانا خو صحیح ده چه دا نمونه دا قرآن خو قرآن که ذکر شوی خدا صفتی نمونه دی کم نمونه دی؟ اسماء صفتی صفات قرآن مثلا ببین علامه شیزلا الکریم العظیم الحکیم المبین نور هدن رحمه شفا ایره دا اسماء قرآن حساب کرده خو ای صفات قرآن است دگه اسماء صفتی اگر حساب شوه دگه منوادونو پنجو پنج گبا غلط نیست درست است لیکن امام المفسرین محمد ابن جریر طبری متوفا 310 ہجری قمری کی امام المفسرین است او نوشتا کده که اصل اسماء قرآن چار است او نوادونو یا پنجاو پنج اسماء صفتی است
می فرمایا ان اللہ سما تنزیلہ اسماء اربعتن منہن القرآن ومنہن الفرقان ومنہن الکتاب ومنہن الذکر. اللہ پل کتاب پسلور نمون باندھے مسما کرے یو نم دا اگے قرآن دے یو نم دا اگے فرقان دے جو قرآن کے ذکر شو ہے بل نمی الکتاب دے او بل نمی الذکر دے بل نمی الذکر الذکر علامہ زرقانی ویلی دی چ پنزم پکی حساب کا دام دے چ اغد التنزیل چ مخکم ذکر شو انه لتنزیل رب العالم نو تو قران نمونہ سو شو پنزم شو یو نمی دے قران بل نمی دے فرقان بل نمی دے الکتاب بل نمی دے الذکر او بل نمی دے التنزیل. زمون شیوخ و استادان و بمویل چې نمونه انده پنځري هغه نور نه نوی چې دی اسماء صفات دي هغه اسماء صفات دي. اوس ګوره قران کې دا پنځه واړه نمونه راغلي. اول نوم د قران څه شه ده؟ قران ده. شهر رمضان الذي انزل فيه القران دا رمضان میاش هغه ده چې قران پکې نازل شوی. افلا یتدبرون القرآن قرآن وی سورہ نساء کے دعاتے نمبر آیت سورہ بنی اسرائیل نہم نمبر آیت کے اللہ فرمائی ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم ان هذا القرآن دا قرآن تزوی قرآن یونم خدا شو اس کو دے بانے زان پوئے کا ادا بحث مهم دے دے بانے چکم الکان محسلین دی یا ملائی سره رابطه لري هغه دې په خبره ځان خپوي کې دا بحث ضروری بحث ده. قرآن څه معنی؟ قرآن ته ولې قرآن؟ په دې خبره باندې پوه شو کپندې اوس ګوره موږ ټول مسلمانان خو که موږ نه څوک پوښتنه وکړي چې د قرآن ته ولې قرآن وي نو یو نه پوهي یا به ډېر لږ خلک پوه شي نو ته پوهې که ځان په دې خبره باندې. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو صحابی دے دے رسول اللہ ترجمان القرآن دے اتش پیت ہجری قمری سنہ کے وفات چھے اغوائی چھے دے قرآن اصلی مادہ چھے دے لفظ قاف را او حمزہ دے قاف را او حمزہ د ماضی صیغه او لفظ د دینه جوړیږي قرأ د مضارع ته جوړیږي یقرأ خانو دا خو داسې شو نو قرآن په وزن د فعلان دا صیغه ده د مصدر. اگر چې د فعلان په وزن باندې مصدرونه په عربی کې کم دي خوشته دي لکه غفران شکران کفران رجحان نوربمی نو دا وی صیغه د مصدر ده. نو چې صیغه د مصدر شو د قرآن معنی شو لستل د قرآن معنی څه شو؟ دته وی مصدری معنی د قرآن معنی شو لستل اې دې څه معنی شو؟ د دې معنی دا شو چې دا داسې کتاب دی چې ډېر لوستل کېږي تر دې چې د دې نوم شو لوستل. ډېر لوستل شوی دی ډېر لوستل کېږي او ډېر به ولوستل شي د هر کتاب نه زیات لوستل کېږي نو د دې نوم کې خودل شو لوستل. قرآن مطلب معنا خواندن ایره خواندن چرا گفت چرا که زیات خوانده شده. په دې ځای کې مصدر چې دی فعلان قرآن دا په معنا د اسم مفعول باندې استعمال شوی. قرآن مصدر دی صیغه د اسم مفعول راځي تینا مقروء مقروء یعنی هغه کتاب چې ډیر لوستلی شوی او لوستلی کیږي او بلوستلی شي او بلوستلی شي
دا قول د قران لغوي معنا په باره کې د محققینو علماو قول. او همدې قول ته ترجیح ورکړې ده علامه محمد ابن جریر طبری رحمه الله چې امام المفسرین دی. نو ته به وایې چې ولې ترجیح ورکړې ده؟ ځکه ترجیح ورکړې ده چې قرآن په معنا د لوست او لوستلو دا خپله په قرآن کې استعمال شوی. ګوره سورې بنی اسرائیل کې اقم الصلاة لدلوك الشمس الى غسق الليل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر كان مشهودا. الله نبی علیہ السلام ته فرمایي اقم الصلاة منز قائم کا لدلوك الشمس کله چې مر زایلیږي غرمه کې چې مر زایل شو مسپخین شي دی وخت منزونه شروع کا سبق پورې به کوم منزونه الا غسق الليل شپې تیرې پورې کوه ځکه ماسپخین به وکړې مازدیګر به وکړې ماښام به وکړې مستن به وکړې مسخوان خو تیارې ډېر د شپې تیرې پورې کوه. وقرآن الفجر او د سبا قرآن یعنی د سبا مونځ ان قرآن الفجر بے شک د سبا قرآن یعنی د سبا قرأت د سبا په مونځ کې چې کوم قرأت کیږي کان مشهودا اخو مشهود دے ملائک ورته راځي د شپې ملائک می او د ورځې ملائک هم پکې دواړه ملائک پکې سو ملائک د شپې سره د ورځې انسان سره د سبا مونځ کې دواړه یو ځای. نو قرآن خپل قرآن کې د وینا په معنا راغلی د دې نم واضح دلیل بل چې تاسو بیخي په اسانه پې پوه شئ. جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام چې براغی نبی علیه السلام ته قرآن ویلې نو نبی علیه السلام به زر زر ویلې داسې بس صحابه دا غم کړي شونډې مخزولې. او حدیث دی هغې ته حدیث المسلسل بتحریک الشفتین ار راوی به چې بل ته بیانو نو همغسې به یې شونډې خوځولې چې رسول الله به داسې شونډې خوځولې چې وحی به راتله نو زر زر به یې ویلې. عجله مې کت پیغمبر صلی الله علیه وسلم زود زود مې گفت کې جبرائیل مې گه کې الیا نه منه را وکي برو به مچ تر کنه تکلیف بود برش. قرآن نازل شد به نبی صلی الله علیه وسلم الله توصیه کرد و اذا قرأناه فاتبع قرآنه لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه و قرآنه فاذا قرأناه فاتبع قرآنه. شونډ دې مخوځوه جبه دې مخوځوه لا تحرك به لسانک جبه دې تیزه تیزه مخوځوه چې عجله وکړي. په موږ باندې دي زموږ مسؤلیت دی زموږ کار دی ستا په سینه کې دا اچول او وقرآنه او بیا ستا په جبه د دې لوستل فیضا قرأناه فتبع قرآن. کله چې په جبه د جبرائیل موږ چاته دا قرآن وایو نو ته د جبرائیل د لوست پیروي کوه دا هغه اتباع کوه هغه ته غوږ ږده په جبه زر زر مه وایه موږ زړه کې ستا جمع کوو. نو قرآن خپله په قرآن کې د لوستو په معنا باندې استعمال شوی دی او راغلی. په دې خبره پوه شوې قرآن اصل ماده ده قاف را حمزه ماضی صیغه ده قرأ مضاری صیغه ده یقرأ اسم مفعول ده مقروء. قرآن مصدر ده په وزن د فعلان مصدر په معنا د اسم مفعول ده په معنا د مقروء. مقروء معنا ده لوستل شوی دا ډېر لوستل کیږي نو د الله کتاب. دوم قول د قرآن د معنا په باره کې چې قرآن څه معنا هغه د مشهور تابعی قول ده قتاده ابن دعامه سدوسی قول دے یوسل اولس کے وفات شوے دے تابع اس تابعی دے اگا وہی چدا خبر خو سید ہے چدا قرآن مادا اصل کے اندا قاف را او حمزہ دا دیکھ خبر آنشتا خودل تا قراء یقرؤو پا مانا دا لستلو ندے قطع دے ابن دعامی سدوسی ہوئی دلتا قرأ یقرؤو په معنا د جمع یجمعو دی
په معنا د جمع او په معنا د زوم او یو ځای کولو باندې دی. عرب وایي قرأت الشیء یا قرأت الشیء اذا جمعته وزوممت بعضه الى بعض. عربان وایي قرأت الشیء تا شیء ویلې قرأت الشیء اذا جمعت چې کله د هغه شی جمع کړ بعضی سې د بعضی سې سره یو ځای کړی نو دې ته وایي قرأ. نو قرآن ته ځکه قرآن وایي هغه وایي چې دې کې آیات او سورتونه یو ځای کړی شوي دي او جمع کړی شوي جمع کړلی شوي نو دې ته قرآن وایي. یعنی دا زم جمع او مجموعه ده د آیاتونو او د سورتونو. په دې خبره باندې پوه شو که علامه ابن جریر طبری رحمه الله لیکلی دي چې د عربیت او د لغت له لحاظ نه دا معنی غلطه نه ده. عربۍ کې قرأ په معنا د لوست هم راغلی دی، د لوستو قرأ په معنا د جمعه باندې هم راغلی دې کې څه مسله نشته. هغه وایي دا ستا معنا خو هغه وخت کې صحیح شوه چې تو یې قرآن کې سورتونه او آیاتونه یو ځای جمع شوي. نو دا چې یو ځای جمع شوي هم نه و قرآن و چې لوح محفوظ کې مو قرآن، چې بیا د جبرائیل په سینه کې مو قرآن، چې بیا د رسول الله په سینه کې مو قرآن، ولې هغه قرآن نو. نو لغوي او عربیت لحاظ باندې غلطي پکې نشته، خو علماو ترجیح ورکړې نه ده. علماو د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه قول ته ترجیح ورکړې. دریم قول مشهور د قرآن په معنا کې هغه قول دی د امام شافعی رحمه الله. هغه وایي قرآن دا قرآن تلفظ نه دی، هغه وایي هغه وایي د دې تلفظ دی قرآن. څه شی؟ قرآن نه قرآن، قرآن لکه عوام چې وایي قرآن دی وها قرآن قرآن دی موي او دا اصل کې قرآن دی قرآن. او دا چې دی مشتق نه دی، سشي نه غوته نه دی، لکه څنګه لفظ د الله چې مشتقي نه دی نو لفظ د قرآن هم مشتقي نه دی. بس قرآن د دې نوم دی خلاص، اشتقاق پکې نشته. خو نو دا هغه په تحقیق د امام شافعي باندې قرآن په وزن د فعال را، په تحقیق د ابن عباس باندې قرآن په وزن د فعلان باندې را، وزن د فعلان باندې را. په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو. پیمان فیلم مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه‌ساز برنامه های اجتماعی.